بسم الله الرحمن الرحیم. سبق نمبر 18. حضرت مصنف رحمت الله علیه باب العصابات کی اخته و مخته زی رحم محرم ولا خبری خایی. زی رحم محرم چو تیلی شی. زی رحم محرم مانا آغا رشتا سا سره دی سړي ولا نکاح همیشه د پر حرم یا سره نکاح نه کیږي لکه پلور د ورور د تره د مامو د خوریه د ویاره د دی تیر شي زی رحم محرم. کوي یو سړی د هغه د سړي خپل د نکاح سره کیږي هغه ته بیا صرف ویل شي زی رحم لکه تره زوی مامو زوی ترور زوی دی سره نکاح کیږي د ښځې اندشه ښځې نرو سره کیږي دی ته صرف زی رحم ویل شي. بل د محرم څه هغه حرمي سړي د نکاح سره نه کیږي خو خپل نه وي لکه یو سړی ده یا یوه ښځه د سړي سره په یو ځای باندې شودې رودلې دي دی ته ویل شي محرم. نه درې رشتې شي مو سره یو ته ویل شي زی رحم محرم دواړه بل د صرف زی رحم بل د صرف محرم. دا ځای کې کومه مسله ده د زی رحم محرم ولا مسله ده دوی که یو سړی د د هغه ولا داسې رشتهدار غلام د چا سره غلام ودي واخیستلو نه په خیستلو سره دا سړی خپله ازادیږي و بیا کله دا سړی وپوت شي که نه د چوکې ازاد شوی په دې باندې د هغه ولا والا به دغه سړي ته میلیږي والا منه کوم د دې ولا ترکه ده د ملک په قدر باندې ملک په مقدار باندې اندا مسله ښایي من ملک ذا رحم محرم منه عتق علیه عتق علیه. کوم سړی د خپل سړي مالک وګرځېدلو دا ورباندې خپل ازادیږي ویکون ولاؤه له بقدر الملک به د دې ولا والا به دغه سړي ته د ملک برابره میلیږي. څنګه لکه مثال کسی یو سړی د هغه ولا درې لوڼې زیدو مثلا یوه ورکې کبرا شوې غاټه واچوه بله ورکې درمیانه شوله بله ورکې څه شوله وړه شوله. نو اوس دې کې تاسو ګورئ څه کله هغه وړکو دغه سړی خسته و ازاد شوی خو داسې چال شوی چې د یوې وړکې 10 دینار ورکې چولی یا 10 درهمه بلې ورکې 100 چولی وو. څه کله یې واخیستلو په 50 کې نه دا څه شوله ازاد شولو. بیا کله پلور مړ شولو دینه کومه ترکه پاتې شوله دلې خو د 3 لوڼې وي که نه 2 خو نه خو د دور کې پیسه چولي وه نه دغه 3 لوڼې د دپاره داسې چال به وکړو چې کوم مول دینه پاتې شوی د سلوسان ورکول شي. سلوسان خو باسې ورکې سیوا نه زیاته یې لور نه سلوسان خو متځکه یې ورکړو ټولو ته چې دا د دو فرض جوړېږي حصه جوړېږي خو کوم بقایا مول پاتې شي نه د بقایا مول دغو 2 لوڼو منځ کې مو تقسیمو چې دو خستو د درېیمه ورکې نه وه شریکه خو دو څه خاص دی دو خور کې مغوره روپۍ چولې مغې ته بور سره وګورې نه 15 حصې به جوړې کړو 15 حصو کې 3 حصې به یوې ته میلیږي ځکه سایر کې د نور 10 چولې ډېر وو د بل کې 100 چولې دي صرف 2 حصې میلیږي مغه نه. اوس همدا خبره ښایي که ثلاث بنات لکه مثلا 3 لوڼې دي د سړي للکبرى 30 دینارا دا غاټې پکې 10 شولی وللصغرى 20 دینارا د واړې پکې 100 شولی نه غاټې ته بیا 10 شونه د حصه زیاته ورکې شامله که بلې 100 لاسونه زیاته کې ده دو لګیا شولې فاشترطا اباهما بالخمسین په 50 دینارو کې اباجان چونه خستو. بیا وخت تېرېدو د خدای کارونه و ثم مات الابو بیا پلار یې وفات شولو وترک شیئا یو مالو دولت وغیره چې شی پرېږدولو نو فالثلثان بینهن اثلاثا بالفرض که بل سره وي او که نه یې غامې ما وایه خو دو دوی دي دوو ته ثلثان ورکول شي دوو نه زیاتو ته نه د کوم ثلثان دوو ته میلیږي دا به د فرض او حصې د وجې نه میلیږي 3 اثلاثه به شي. اثلاثا څه معنا ده چې 3 ورې یوه 3 حصه بیا 3 حصه بیا 3 حصه ښه 2 ثلثه خمیر کو یو ورکې پاتې شولو والباقي بین مشتریتی الاب اخماسا بالولاء د بقایا کوم مول شو که نه دي د ثلث آخر یل شي نه دا د دغو 2 خستونکو منځ کې به 15 حصې مو جوړو دي ولا دا به 2 منځ کې تقسیمو خو دا 15 حصې چې کله مو جوړې کړي که نه نه هغو 15 حصو کې 3 راواخله ورکې یعنې هغه تل شي ثلاثة اخماسه یوه 5 بیا 5 بیا 5 دا راواخله دي دل شي ثلاثة الاخماس دا به چوته ورکړي للکبرا غاټې ته ورکړي یا نمای کبرا ده مثلا و خمساه دا 2 خمسه چې دي للصغرا د بلې ته ورکړی شي واړې ته او دا مساله به مو تصحیح کوو داسې خو نه جوړېږي ډایرکټ چې دا مسله ته جوړه کې دې کې بیا تصحیح به کوي تصحیح کې داسې چال کېږي چې حصې بیا غاټې کړی شي واړې واړې جوړول شي
نو وتصح د دې مسلې ولا تسخیح بیا کېږي من 45 45 نه جوړېږي 45 نه به مسله جوړه کې بیا ودو کې دا شی ته تقسیمه کې کوم کوندو ته رسېږي هغه حساب ورته خپلې ویر کې